جی السلام علیکم ګران کتونکو، زم ستاسو ورور ستاسو قربا صدیق صافی. ګران کتونکو تاسو ګوري صافی ٹی وی. نن به ډیر عجیب ویډیو ستاسو د پاره وړي دا وخت چې کوم دی ډیر ستاسو نه اخلمه. ویډیو څنګه ویډیو دا مفتی منیر شاکر سے وی چې یاره بخاری شریف تاسو د قران مقابل کې راستلې دي او عالم باره کې هم خبره کړې ده چې عالم چې کوم دی دا د قران پاک بنیادی دشمن دی. نو دا د مفتی منیر شاکر سے خپل سوچ دی خپل فکر دی، خو بیا چې کوم بیان ما ستاسو د پاره وړي د مفتی شیرعالم حقانی سے بیان دی او مفتی شیرعالم حقانی سے د قران پاک چې کوم هغه بلند مرتبه ده هغه بیان کړی ده او بیا د عالم هغه مقام بیان کړی دی او بیا په دیرش کال کې قران پاک الله پاک ولې را لېږلې دی وجه څه ده چې په دیرش کال کې نازل کړی، ځکه چې نور کتابونه څومره دي تورات دی انجیل دی زبور دی په یو ځای را لېږلې دي، خو دیرش کال یې اغستې دي، 3 سال یې اغستې دي چې قران پاک نازلېدو کې وجه څه ده. دا ټول بیان استاوز د پاره د مفتی شیرعالم حقانی صاحب کړی دی او بهترین طریقې سره واضح کړی دی. د بخاری شریف مقام ښودلی دی چې بخاری شریف څه مقام دی. ویډیو به ګورو، لومړی ویډیو استاوز د پاره پلی کوم د مفتی منیر شاکر صاحب، او دې نه پس به راځو بیا به ویډیو ګورو د مفتی شیرعالم حقانی صاحب ویډیو. قدم اخلو د مفتی منیر شاکر صاحب ویډیو طرف ته. خلق څه وایي؟ یره حدیث چې دا د قران تفسیر دی ولا چې من حیران دي مولایان. حدیث چې د قران تفسیر دی او حدیث ته پیغمبر خبرې دي، نو بیا دا جل سو کالو کې دا هاروت مروت ولې ونه پیژندې شو؟ هاروت مروت ولې ونه پیژندلې شو؟ یو مفسر وایي چې دا کافر، بل وایي چې نه دا ملائکو، بل وایي چې نه دا ملکانان، بل وایي چې نه دا شیطانان. ولې دا اختلاف ختم نشي؟ او چې دا د قرآن تفسیر دی، نو بیا خو 1.5 سپارې خلکو بخاري جوړ کړی دی. تاسو ته پته شته چې بخاري 2 سپارې جوړ کړی دا باقاعده قرآن سره مقابله ده. قرآن سره مقابله 1.5 سپارې بخاري دی. بیا خو په کار ده چې اوله سپارې کې د قرآن د اولی سپارې تشریح وي، په دویمه سپارې کې د قرآن د دویمې سپارې تشریح وي. کم دی هغه کې یو څه دي دی کې بل ګپ لګی دا خلک قرآن وایي چې ما د دې تفسیر په همدې قرآن کې ذکر کړی دی. قرآن پخپله مبین دی، قرآن پخپله بیان دی. لتبین ای لتظهر، لتبین دا معنی نه چې کنی ته به د دې دپاره خارج کې بیان کوي. لتبین لکه زه چې تاله خط درکم او دته چې دوی ته بیان کا، د دې دا معنی نه چې ته ځان نه د هغې تشریحونه وکړه. نه نه نه، الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا. الله تعالی فرمای بگر راوړو من تا تا د هغې حقیقت و احسن تفسیر او خیسته تفسیر. مولا سړی نه دی، دا بنیادی د قرآن دشمن وي. څه شی بنیادی د قرآن دشمن؟ بنیادی د قرآن دشمن دی. په دې نږدې جومات کې یو مولا د پاره موږ کوشش وکړ چې دی دې جومات ته راشي، الله تعالی به د محله ښه کړي. وروره هغه اوس د ماښام نه پس هغه ځای کې شاګردانو ملګرو ته خپل بیان او ترجمه او څه شی شروع کړو چې د عالمي ترجمه څوک وانوري. دا د مولا حقیقت دی. ته ورسره ښېګڼه کوه، دی به د قرآن دپاره بنیادي دشمن جوړېږي. دی چې کار کوي د الله تعالی د دشمنۍ کار به کوي. مولا دغسې شی دی. الله تعالی فرمای چې ستا دنیا کې قرآن ته شا وي، نو آخرت کې به دغه شان ته الله تعالی تا الټه لکه څنګه چې دی دلته الله ته شا کړې وه قرآن نه به داسې تښتېدې. اب جومات ته به دې منډې والې، دب جومات ته به دې منډ. اوس که ته ووایې چې رجي موږ هم ترجمه کوو، نو ستا ترجمه زما په ترجمه کې ستا زما ترجمه کې وایي فرق خو شته که نه؟ ته خو هغه څه وایې چې ایران لیکلي دي، مجوسو لیکلي دي، د ځمکې خلکو لیکلي دي. زه هغه څه وایم چې الله ویلي وي. زه قرآن کې هغه خبره نه منم چې هغه بهر نه چا کړې ده. محدث محدث څوک دی؟ خو انسان دی. فقیه څوک دی؟ خو انسان دی. او دا د رحمان کتاب دی، دا د انسانانو کتاب نه دی. نو الله تعالی وایي چې په دې دنیا کې دې قرآن ته شا کړې وه، داسې ترې روان وي. هغه ځای کې به د دقسې الټه جهنم ته ورچوم، ځکه څنګه دی دلته ماته شا ده، هلته به دې ماته شایي. یحشرون علی وجوههم، دوی به حشر کیږي، جمع کولی بشي دوی
على وجوههم په مخونو خپلو باندې الى جهنم جهنم ته جهنم ته به الټا ورغورځولی شي. اولئک شر مکانا دغه کسان ډیر بد دي د ځای په اعتبار و اضل سبیلا او گمراه دي د لارې په اعتبار. الله فرمایي لارې هم کږه او زید وسیدو هم ډیر بد دي چې هغه جهنم دی. جی ګران کتونکو تاسو د مفتی منیر شاکر صاحب دا کمپلیټ بیان واورېدو چې په دې کې دوه خبرې ذکر کړې دي. یو د بخاری شریف حوالې سره ذکر کړی دی او یو د عالم حوالې سره ذکر کړی دی. بخاری شریف څه ته وایي؟ بخاری شریف چې کوم دی وایي دا انسان لیکلی کتاب دی، مجوسو لیکلی کتاب دی، ایرانیانو لیکلی کتاب دی. او وایي زما په ترجمه او ستاسو په ترجمه کې ډېر فرق دی. وایي زه چې کومه ترجمه کوم وایي دا رب د رب کتاب دی. وایي بخاری چې کوم دی وایي دا 30 سپارې جوړ شوی دی، نو دا 30 سپارې د قرآن مقابل کې جوړ کړی دی. او عالم چې کوم دی وایي دا بنیادی د قرآن دشمن دی. دا د مفتی منیر شاکر صاحب خپل سوچ دی، خپل فکر دی. اوس چې کوم بیان ما ستاسو لپاره وړی دی، د مفتی شیرعالم حقانی صاحب بیان دی. مفتی شیرعالم حقانی صاحب د بخاری شریف په ختم کې د بخاری شریف او قرآن پاک، قرآن پاک زمونږ کتاب دی ټولو مسلمانانو، او بخاری شریف چې کوم دا احادیث دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د خولې مبارکې نه چې کومې خبرې وتی دي هغې ته احادیث ویلی شي، او دا یو یو احادیث را جمع کړی د هغې نه بخاری شریف جوړ کړی دی. دا ټول کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه مفتی شیرعالم حقانی صاحب ویلی دی، کړی دی. ما سره اوس چېرته ځمه د خپل ځان خیال ساتي، ډېر وخت چې کوم دی ډېر ستاسو نه اخلم. راځئ قدم اخلو د مفتی شیرعالم حقانی صاحب بیان طرف ته، بیا به راځي اوس خبرې پرې کوو. وقرآنا فرقنا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف است عزت مند. اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. زما عزت مند محترم و مسلمانان ورونو، مولانا عثمان صاحب کته ناستې بر راشه. مونږ او تاسو چې کومې جامعې ته او د هغې جامعې دستربندۍ ته او ختم بخاری ته جمعی، دا یقینی خبره ده ختم بخاری چې ختم بخاری قرآن نرستو اصح الکتب د قرآن نرستو بعد کتاب الله دی. رب ورلا په قبولیت کې دویمه درجه ورکړې ده. دویمه درجه د بخاری شریف ختم دی او د هغې دستربندی ده. اخرې حدیث به ویلی کیږي او هغه به انشاءالله تاسو ته زینة المحدثین زمونږ استاسو شیخ او د جامع دارالعلوم حقانیه کوړ خټک عظیم شیخ الحدیث شیخ ادریس صاحب به د هغې اخیرانه حدیث تاسو ته وایو. تاسو به اورئ او تاسو به د هغې ختم بخاری په دعا کې او په اختتام کې شریکیږئ. خدا څومره علوم که بخاری دی او که ترمیزی دی او یا دا نور د حدیثو کتابونه دی، دا ټول زمونږ استاسو د قرآن نه راوتلي علوم دی. اصل ونه د علومو شجره طیبه چې ورته قرآن ویلې ده، نو هغه زمونږ استاسو قرآن دی. کشجره طیبه اصلها ثابت. نو زما عزتمندو
منگو تاسولا اللہ پاک یو دا سے قرآن را کڑے رے چی داغی مثال دا ٹول کائنات نشی پیش کولے خوزہ در تا یو دری خبر کو دے دری خبرو تا متوجہ شی اول خبر دا چی دا اللہ قانون زول دا قرآن نمخ کی دا کتابونو پا نزول کی داو چی آسمانی کتاب با دا آسمان نا دا اللہ دا جانب نا ڈاریک پیغمبر تو دنیا ترا تو یو آسمانی کتاب پاسمان کے چرتا دمن دا کڑی دا قرآن طریقہ دا نزول رب ذل جلال بدل اکڑا دا قرآن دا نزول طریقہ رب ذل جلال بدل اکڑا قرآن تا درش کال دما اللہ پاک پاسمانی دنیا پا بیت العزت کے ورکڑا درش کال دما ورطا اللہ ورکڑا ماشاءاللہ نو زما عزت مندو سوال دا دے چی دا رب قانون پاسمانی کتابونو کی او دا اسمانی کتابونو پا نزول کی سدے اغا دادے چھے ہر کتاب دا اسمان نا ڈاریک دنیا ترازی نو منگا دا تپوس دا قرآن نکو چھے اے قرآن دا اللہ قانون دا اللہ عین دا کتابونو دا نزول دا اسمان نا دا ولی پتا کی بدل شو توراتم نیخ پا نیخ بانی دنیا تراغلے دے او انجیلم نیخ پنیغ بانی دنیا تراغلے او زبورم نیخ پنیغ دنیا تراغلے واحد یو آسمانی کتاب دے قرآن چے دل رب پا آسمانی دنیا کی پا بیت العزت کی دریش کالا دمور کڑی دا نو ایک قرآن تال رب پا آسمانی دنیا کی پا بیت العزت کی دا دریش کالا دما ولی در کڑی دا دا یو سوال لے چا سر جواب شتا ولی در کڑی دا دا دی جواب چا سر شتا چی قرآن دریش کالا دما پا آسمانی دنیا کی پا بیت العزت کی ولی کڑی دا ماشاءاللہ قرآن دا لوح محفوظ نا راواخستے شو یو سلسور لسرتو نا او دیر سپاری او صد پاسا شپک ذرا آیاتو نا او دا ٹول پیو شپکی بیت العزت ترالو اسمان دنیا ترالو ٹول قرآن دا لوح محفوظ نا پیو شپکی اسمان دنیا تراغلے او بے دا قرآن دا اسمان دنیا نا دا یو سلچور لسورتو نا دا اسمان دنیا نا دا دیر سپاری دا اسمان دنیا نا او دا صد پاسا شپک ذرا آیاتو نا دا اسمان دنیا نا او دا دا قرآن حکمو نا دا اسمان دنیا نا پیو زل باندی ندی راغلی دا لگ لگ پا دریش کالکی دیار لسکالکی دا دا اسمان نا قرآن مکی مکرمی تا او لس کالکی مدینی منوری تا نو سوال دا دے چی ایک قرآن دریش کال دا منی پا اسمان کی ولی کڑی دا زما پا دی سوال پیشوی زما پا سوال پیشوی زما پا سوال او بو والا کی نا کی نا جگ دا سی دا تن نرم لکی گی توی چی دا کربلا دا میدان نرالی سمی در توی لی تول قرآن دا رب دا پورا کلام دا اوصل چور لسورتونا او دا دیر سپاری او دا صد پاسا شپک ذرا آیاتونا رب کائنات تول پا یو شپبانی فی لیلت مبارکت پا یو شپکی جا غد برکت شپوا غد لیلت القدر شپوا تول قرآن رب را واخستو او بیت العزت تیرولو او بید بیت العزتنا دا قرآن دی دنیا تا پا در اشکالا کرا غلے نو سوال داده چه قرآن دا در اشکالا دما دی پاس مالی دنیا کی ولی کلی دا ویدام زکر کلی دا تی بیان لکلی
کړی دی چې دا ځکه کړی دا چې د اسمان دنیا پرښتو ته او د دویم اسمان پرښتو ته او د دریم اسمان پرښتو ته او د څلورم اسمان پرښتو ته او د پنځم پرښتو ته او د شپږم پرښتو ته او د اووم پرښتو ته د ټول مخلوق ته دا پته ولګېږي چې قرآن اخیره کتاب دی او پیغمبر اخیره پیغمبر دی وای دا دریش کاله دا به مې ځکه کړی چې د اوو اسمانونو پرښتې په دې خبره ګواه شي چې قادینه کافر دی. قادینه څه دی؟ قادینه کافر دی. چې قادینه کافر دریش کاله دمه د قرآن په اسماني دنیا کې ولې وکړله چې ټولو پرښتو ته پته ولګېږي د رب که ډایرکټ راغلی وي د تورات او د انجیل او د زبور په شانه نو بیا به دا پته چاته وي چې دا قرآن اخیری کتاب دی او دا پیغمبر اخیری پیغمبر دی. رب کائنات د اسماني دنیا پرښتې د رسول الله په ختم نبوت باندې ګواه وګرځولې. رب کائنات د دویم اسمان او د دریم اسمان او د څلورم او د پنځم د رسول الله په ختم نبوت ګواه وګرځولې. ای د اسمانونو پرښتو تاسو ګواه شئ چې محمد رسول الله اخیری پیغمبر دی. د ده نه وروسته بل پیغمبر دنیا ته راتلو والی نشته. جی ګران کتونکو، تاسو دا دواړه بیانات واورېدل. د مفتی منیر شاکر صاحب بیان هم تاسو واورېدل چې په هغې کې ویلي چې رب بخاری شریف چې کوم دی هغه د قرآن پاک تفسیر دی. لکه بخاری شریف چې کوم دی هغه هم 30 سپارې دی او قرآن پاک هم 30 سپارې دی. نو وایي دا بخاری چې کوم دی دا د قرآن مقابل کې جوړ کړی دی. بلې دا خبره هم کړله چېره د عالم چې کوم دی دا د قرآن پاک بنیادی دشمن دی. دا د مفتی منیر شاکر صاحب خپل سوچ دی، خپل فکر دی. موږ چې کوم بیان راوړی دی د مفتی شیرعالم حقانی صاحب بیان دی، مفتی شیرعالم حقانی صاحب واضحه کړله چې قرآن پاک دا یو عظیم کتاب دی. دا د مسلمانانو دپاره لیږلی شوی دی او په دیرش کاله کې رالیږلی دی. دیرش کاله کې څنګه رالیږلی دی چې لږ لږ راغلی دی، لږ لږ راغلی دی. چېره دا پیلنی اسمان ته، دویم اسمان او دریم څلورم پنځم شپږم اووم اسمان فرشتو ته پته ولګي چې یاره دا آخري کتاب دی. او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کومې دا آخري پیغمبر دی. د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه پس بل پیغمبر به نه راځي. دا خلکه چې وایي چې یو وایي زه پیغمبر یم او بل وایي زه پیغمبر یم، نو وایي دا دروغ دی، فراډیان دی، دوکه باز دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې د نبوت دروازه بنده ده. به د قرآن چې کوم عزت دی هغه بیان کړی دی. او به دا ویل چې دا نور څومره کتابونه راغلي دي چې هغه بخاری دی که هغه ترمیزی دی، دا د قرآن نه پس راغلی دی. دا د قرآن تفسیر دی. قرآن کې چې څه دی نو هغه دای نچوڼ دی. قرآن نه چې څه راوتي دي، قرآن چې کوم دی وایي دا خو یو داسې بنیادی کتاب دی چې د دې خو مثال نشته دی. قرآن خو زمونږ قرآن دی، عظیم کتاب دی. نو قرآن مقابل کې وایي سم نه دی. دا مفتی شیرعالم حقانی صاحب وایي چې قرآن مقابل کې بل کتاب نشته دی، بس قرآن د ټولو نه اوچت دی. د دې نه لاندې بیا نورې درجې دی، بخاری دی او ترمیزی دی او بیا نور چې کوم کتابونه دي هغه کتابونه دي، خو قرآن اوچت دی، سربلند دی. قرآن د دې نه اوچت بل کتاب نشته دی، ځکه چې دا الله پاک ور دومره عزت ورکړی چې دی دیرش کاله کې دنیا ته رالیږلی دی چې ټولو خلکو ته پته ولګي چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم آخري پیغمبر دی. قرآن چې کوم دی آخري کتاب دی. زبور، تورات، انجیل دا په یو ځای رالیږل شوي دی، هغې کې پته نه لګېده چې دا آخري کتاب دی. خو چې قرآن کله راولېږلی شو په دیرش کاله کې راولېږلو، یو یو آیات به رالیږلو، یو یو صورت به رالیږلو. وجه څه وه؟ وجه صرف او صرف دا وه چې یاره ټول دنیا فرشتو ته، دنیا کې خلک دی چې څومره مخلوقات دي ټولو ته پته ولګي چې دا آخري کتاب دی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم آخري پیغمبر دی. امید در به کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. ویډیو در سره لایک، کمنټس او شیر کړئ او صافي ټي وي چې کوم دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور هم ستاسو دپاره بهترین نه بهترین ویډیوګانې راوړم. فیصله چې کوم دی هغه زه په تاسو باندې پرېږدم. تر نوې نه نوې ویډیو پورې صدیق صافي ته ورکوئ. چې زه د لوی الله په امان، په لوی الله سپارم.